What is the main priority of the Afghan people? د افغانستان خلکو اصلي لومړیتوب څه دی؟ سوله ده. نن زموږ د افغانستان خلک، حکومت او نړیواله ټولنه یو ګډ لید لرو. هغه یو خپلواک، متحد او ډیموکراتیک افغانستان دی چې په کور دننه له سیمې او نړۍ سره په سوله کې وي او د تیرو شلو کلونو د لاسته راوړنو د خوندي کولو توان ولري.